قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني نحو العلي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. نهم لمر مخرج د لام ده. لام هم د ژبې غاړه یا د ژبې څنډه د حافې یوه برخه ده. موږ تاسو هم دا خبره کړې وه، طرف اللسان څه حصه د حافې، ځکه د حافه به د مخکې تشریح کړه، طرف په خپله حافه ده، خو دغه طرف نه هم لږ دې خواته تجاوز کوي په وخت د ادا کولو د لام کې. صحیح شو؟ دا چې کله د ثنایي او رباعي او انیاب او دواحق شبه کې که نه دې غاښونو سره چې ولګېږي، صحیح شو؟ دې ځای نه بس ادا کېږي لام ادا کېږي. دا هم د دوات پسان د دواړو طرفونو ادا کېدل ممکن دي، خو د دوات برعکس ده. دوات د چپ خوانه اسانه و او لام بیا د ښي خوانه اسان ده. صحیح شو؟ دا د هغې برعکس ده. نو دلته دوه حروفونه نور هم شته، نون او را، همدغه ځای ده، همدا مخرج ده، همدغه ځای ده، خو لږ لږ فرق پکې ده. امام فرار رحمه الله دا درې واړه یو مخرج کې راولي، یو مخرج کې راولي، خو دا نور امام خلیل او امام سیبوی رحمه الله هغوی وایي چې نه لږ فرق پکې شته. هغه فرق همدا ده چې د نون په ادا کولو کې هم لکه د لام په شان طرف اللسان سره د ثنایي او رباعي انیاب دواحق وایي پکې نشته. د نون کې دواحق او لام کې دواحق هم شته، یعنی نور یو دی، جمع هم یو ځای ده، غاښونه هم یو دي، خو دې وایي چې په دې کې چې دی نو د دواحقو غاښو پکې نشته، لهذا کم ده، دغه نه ساحه کم ده، دغه نه ساحه کم ده. ځکه خو هلته موږ ویل چې څه حصه د حافې، دلته هغه حصه د حافې چې لګېدله نو هلته دواحق غاښ هم ورسره څه کېده داخلېدل، دلته دواحق غاښ ورسره نه لګېږي. صحیح شو؟ او ورسره دریم حرف چې دی نو را ده، را بیا ژبه ځای همدا ده، غاښونه همدا دي، هغه بیا فرق د نون سره دا ده چې دې کې بیا ظهر اللسان پکې داخله ده، د ژبې شا پکې داخله ده. یعنی دلته په وخت د ادا کولو د را کې دا ژبه قاتیږي، چې قاتیږي د ژبې شا هم د غاښونو سره څه کوي لکه رول لري، لکه هغه پکې ادا کېږي. نور پکې همدغه طرف اللسان سره د یو ځای کېدو د ثنایي او رباعي انیاب او دواحق غاښو سره دي، سره د لږ لږ فرق، سره د لږ لږ فرق. او دې درې واړو حروفو ته په اعتبار د مخارج سره طرفیه او غلقیه وایي، طرفیه او غلقیه وایي. او دا مې ورته ویلي طرف د غاړې ته ویلی کېږي، څنډې ته ویلی کېږي. صحیح شو؟ او زلق هم د طرف چې دی نو مترادف کلمه ده، دواړو معنا یوه ده. 12 نمبر مخرج طا دال تا، ځکه لسمو لسمو نهمو لسمو یولسم همدغه طرفیه حروف شول. 12 نمبر مخرج طا دال تا، دا درې واړه حروف دي ادا کېږي د ژبې سر د ثنایه علیا غاښونو د بیخونو نه. رأس اللسان موږ چې کله دا ژبه تقسیموله موږ ولې په ژبه کې څو مخرجونه دي؟ لس مخرجونه. په لسو کې درې په هم د رأس کې دي، درې هم د رأس کې پراته دي، او په درې واړو نه درې حروف ادا کېږي، 9 حروف دلته پراته دي، نطعیه، لثویه او صفیریه. درې دلته د طرف کې دي، څو شول؟ 6 مخرجونه شول. یو په حافه کې ده، یو په وسط کې ده 8، او 2 په اقصا کې دي، اقصای لسان. څو شول؟ لس. د لسو مخرجونو نه څو حروف ادا کېږي؟ 18 حروف. د هغې د جملې نه د رأس اللسان ځکه چې موږ
طرف والا ویلې، حافه هم ویلې او وسط هم ویلې او اقصا هم ویلې. یوازې درې پاتې دي. درې واړه د کوم ځای پاتې دي؟ د رأس اللسان والا پاتې دي. د رأس اللسان 12 نمبر مخرج ده چې کله د ژبې سوکه د ثنایا علیا او بیخونو سره ولګېږي. دې درې واړو حروفو ته په اعتبار د مخارج سره نطعیه وایي. د نون په کسرې سره نطعیه بعضې خلک تلفظ کوي. نط ځایي نه ده، نط. نون څه شی لري؟ زیر لري. د نون کسره او د طوا ساکن کېدل نطعیه او دې ته ویلی کېږي. او نطعه چې ده ما تاسو ته ویلي و مخکې هم د غاښونه چې په کومو ځایونو کې ولاړ دي، کوم موړې چې دي که نه، دې ته وری وایي. صحیح ده که نه؟ د وریو نه لاندې دا د غاښونو په بیخونو کې دغه ځای الله تعالی داسې ترتیب کړی لکه کندې دي، موړې دي. دغه کندو ته چې د نطع ویلی کېږي. صحیح شو؟ یعنی وریو ته نه، د وریو کې چې دا کوم کندې دي، دا کندې کپرې نه دي. دا خو تاسو ته نه ښکاري. لږ زرابین پرې واچوئ، بیا د هر یو کندې کې چې ګورې ته وجې دي کې خو زه پکې پټېږم. غټې کندې به درته ښکاري. بیا شته لاس پرې ووایي تاسو ته معلومیږي. 14 نمبر مخرج وا، ذال او ثا. دا هم د رأس اللسان نه دا کېږي. البته فرق په دې کې دا چې تیر رأس اللسان والا حروف چې هغه د ثنایا د بیخونو نه و، دا د ثنایا د سرونو نه دا کېږي. یعنی په دې غاښونو کې د ژبې سوکه بیرون راوځي. نو تا ته معلومیږي چې دا او دې درې واړو حروفو ته په اعتبار د مخارج سره بیا لیثویه ویل کېږي. لیثه چې ده نو وریو ته وایي. صحیح شو؟ وریو ته ویل کېږي چې دا غاښونه په وریو باندې ولاړ دي او د دغه غاښونو سرونو نه بیا دا حروف ادا کېږي. 14 نمبر مخرج ده صاد، زا او سین. صاد، زا او سین. دا هم د رأس اللسان نه ادا کېږي. رأس اللسان نه. خو رأس اللسان چې کله د ثنایا سفلا غاښونو شاته ولګېږي سره د یو ځای کېدو د ثنایای علیا نه. ګوره د غاښونو داسې لګېدلي وي. دا د غاښونو دا مخ دې ته ویل کېږي چې زما د غاښونو مخ ستاسو طرف ته ده او ستاسو د غاښونو مخه ما طرف ته ده. کوم چې خولې طرف ته ده دغې ته د غاښونو شا وایي. نو غاښونو مخ دا یې مخ ده، دا یې مخ نه ده، دا یې مخ ده چې یو بل ته ښکاري. چې کوم نه ښکاره کېږي هغه یې شا ده. صحیح شو که نه؟ نو هغه شا چې دی نو دغه درې واړو حروف ادا کولو کې د رأس اللسان د ثنایا سفلا شاته لګېږي. شاته چې کله ولګېده بیا هلته چون صفیر ده هلته دا مثبته هم دي او صفیریه هم دي. د هغو دوو صفتونو په بنا باندې زور راځي. چې کله زور راځي دلته وګوره زما د لاس ته زور راځي، دا ژبه داسې قاتېږي. نو د قاتېدو په وخت کې د ژبې دا شا چې دی نو ثنایا علیا سره هم څه کېږي؟ یو ځای کېږي. خبره ورسېدلې؟ نو دې درې واړو حروفو ته په اعتبار د مخارج سره چې وایي صفیریه وایي. او صفیر دوه معنی لري. صفیر د تیز آواز ته هم ویلی کېږي، د شپېلې په شان تیز آواز ته هم ویلی کېږي. او صفیر مرغۍ ته هم ویلی کېږي، یو قسم مرغۍ ده. بیا ځینې علما وایي چې نه، صفیر هم دغه تیز آواز ته ویلی کېږي. دا صفیر دا مرغۍ ته چې نوم ایښودل شوی د هغه هم دغه تیز آواز راباسي. د تیز آواز د وجې نه هغه ته هم څه ویل شوي دي؟ صفیر ویلی شوي دي. بهرحال دواړه معناګانې شوي دي. صفیر تیز یو اضافي آواز ده چې دې درې واړو حروفو د ادا کولو په وخت کې په مخرج کې څنګه کېږي؟ پیدا کېږي. ښه، 15 مخرج فا. فا ادا کېږي د لاندې شونډې منځ او د ثنایا علیا سرونه. دلته سنډه لیکلې ده. دا غاښ چې ده دا تیره ساحه چې ده که نه، تیره ساحه دا همدغه سنډه خبره چې ده دا په هغه کې هم ده.
په لثویه حروفو کې هم ده، لثویه حروفو کې هلته هم دا ویل کېږي چې رأس اللسان چې کله د ثناء علیا د غاښونو څنډو سره ولګېږي، هلته هم څنډه ذکر شوي شته. دیو داسې وایي، دی وایي که دا د علماو اختلاف ده نو، خو دا داسې علمي داسې اختلاف ده نه ده چې سړی پرې پوه نه شي. موږ پرې پوهېږو. دی وایي موږ وایو چې د غاښونو سرونه، هغه وایي چې دا که داسې ولګېږي خو سر سره لګېږي، دا داسې لګېږي. داسې چې لګېږي نو دا ځایونه دي. نو هلته که تاسو فکر کوئ د غاښ په سر کې دومره ګنجایش نشته چې هم ورته څنډه کړو هم ورته سر جوړ کړو، ځکه د ثنایا غاښونو دا سر دومره فراخي نه لري، میدان نه لري. کله کله سړی یو جګ ځای ته لاړ شي په سر یو میدان وي، لکه دا خو دا ګوټکي غاښونه نه دي د دراز، هغې اوس سر کې میداني لري، دومره غټ میدان هم پکې شته چې کرکټ هم پکې کېږي. خو دلته خو دا ګنجایش نشته که نه، دلته خو تیره څوکې دي. دا نو تیره څوکې دي، نو دا یو لفظي اختلاف ده، علمي اختلاف نه ده. کېدای شي په هغه ځای کې به سر ته به څنډه وایي. نو په دغه ثنایا په غاښونو په سر کې اوس کوم میدان پکې شته، کوم پیچ پکې جوړیږي؟ نه جوړیږي، تیره څوکه ده بس خلاص. نو که دې خوا نه هم ځې سر ده، او که دې خوا نه هم راځې سر ده. او که چا ویلې څنډه نو ته صحیح وایې، ته یې څنډه وایه زه یې سر وایم، خبره یوه ده. کله کله خو که دې خوا شي که دې خوا شي وایي منځ ته راځي خبره همدغلته ده، خبره همدغلته ده. صحیح شو. نو دا لفظي اختلاف دی ته ویلی کېږي، دا لفظي اختلاف ده. نو لفظي اختلافات ډېر لرو موږ او تاسو. په یو ځای کې په یو منطقه کې یو شی په یو نوم مشهوري وي، او په بل ځای کې همغه شی به وي هغه به بل نوم، خو هغه ټکي ته موږ دلته بل مطلب ترې نه اخلو، هغې به ترې دغه مطلب نه اخلي. نو دې داسې وایي چې دا غاښونه چې دي داسې ولاړ دي، ژبه دې خوا نه ځي، دا ژبه دې خوا نه ځي، چې دې خوا نه ځي نو دلته لګېږي. دا یې سر نه ده، دا یې څنډه ده. موږ چې دا چې بیرون چې ووتو خو سر هم پکې راغی، دغه سر پکې وایه چې څه شي کې درست راځي، فهم کې درست راځي. سړی پې ښه پوهېږي چې د غاښ په سر به چې څنډه ووایه نو ښه ته به دا چې څنډه شو نو سر به اوس کوم ځای کېږي، دا بیا نه شو پیدا کولی. او چې سر ووایه نو د هر چا ذهن یې ښه اخلي، ښه پې پوهېږي. دا لفظي اختلاف ده، نو دومره تشویش خبره پکې نشته. بهرحال د لاندینې شونډه او برنې غاښ سرونه دلته خو بیخي داسې لګېږي، دلته پکې د هغه د ثنایا د لثویه خبره دلته بیا هغه هم نه کوي، هلته خو دې خوا نه ورځي، هلته خو غاښ پرې را روان ده داسې لګېږي. صحیح ده که نه؟ نو هلته بیا مقه خبره ده رأس ته. نو رأس اللسان یعنې د ژبې د لاندینۍ شونډې منځ او د ثنایا علیا غاښونو سرونو سره چې کله ولګېږي یو ځای شي، دې نه دا کېږي فا. که چېرته اوس دلته د غاښ په ځای باندې شونډه په شونډه ولګېږي نو بیا دا د عربیت نه وځي، نو دې نه پښتو پا جوړېږي بیا. صحیح ده. 14 نمبر مخرج دواړه شونډې دي، د دواړو شونډو یو ځای کېدل، دې نه هم 2 حروف ادا کېږي، با او میم. د امام فرا رحمه الله چې کله په طرفیه حروف کې اختلاف کوو، یا د امام هغه هم دا خبره کوله چې کله تاسو د لام نون را بیل بیل مخرج ګڼئ، بیا با او میم هم بیل مخرج وګڼئ، او اختلاف په نظر کې راتلو سره هغې نه دلته ډېر راځي، با میم واو. صحیح ده که نه؟ هلته موږ وایو چې با بری ده او میم آفرین، با او میم. صحیح شو. اوس فرق شته که نشته؟ دومره فرق چې مثلا د انیاب او ضواحکو کې دغه دلته خو دومره خو دلته هم شته، نو دلته هم دومره هم شته، خو دا څنګه بیا یو ګڼل کېږي هغه یو نه ګڼل کېږي. امام فرا یو رایه دا وه که چېرې تاسو دومره نقطو پسې ګرځئ به د 9 حروفو دپاره 9 مخارج دي. د هغې دا یو رایه هم ده. ګوره هغه وایي د 9 حروفو دپاره 9 مخارج دي، په همدغه یو ځای کې با میم واو. فرق پکې شته که نشته؟ او موږ ټولو ته څه وایو؟ شفوي دي، شفتینو نه ادا کېږي. شفت کې خفا شوه، شفتینو نه دا 3 وړه شول.
با میم د یو ځای کېدو نه او واو د راغونډولو نه. او بیا با میم چې یو ځای کېدو نه د پغه یو ځای کېدو کې هم فرق ده. یو د وچې حصې نه ادا کېږي او بل د لمدې حصې نه ادا کېږي. میم د وچې حصې نه ادا کېږي او با د لمدې حصې نه. همدې وجې نه چې دی نو میم ته څه شی وایي؟ بري. میم ته او با ته بحري. او د څلور واړو حروفو ته په اعتبار د مخارج سره بیا شفویه وایي. او واو ادا کېږي د دواړو شونډو د یو ځای کېدو نه، د دواړو شونډو د راغونډولو نه، دواړو شونډو د راغونډولو نه. صحیح شو؟ با میم د یو ځای کېدو نه او واو د دواړو شونډو د راغونډولو نه بالکل داسې راګول شي. البته دغه یو ځای کېدلو کې دغه ساحه یو ځای کېږي په واو کې هم. دا کنجونه نه دي راغونډولو وخت کې دا کنجونه چې راغونډېږي نو دا یو ځای کېږي، خو خپله چې دی نو د ساه د وتو کوم برخه چې ده هغه مکمل خلاصه وي او اواز یې بیرون وځي. او څلور واړو ته شفویه وایي. 18 نمبر مخرج خط 18 نمبر مخرج د خیشوم ده. خیشوم یعنی د پوزې سوری، د پوزې دا غار، دا نل، دلته نل لیکلی که نه، دا تونل به ورته ووایي بیخي، ځکه نل وړوکی راځي. تونل صحیح ده، صحیح ده که نه. دا د دې په آخره کې یوه ساحه ده، یو شپیلی لګېدلی ده، شپیلی چې دغه ته خیشوم ویلی کېږي. او دغه ساحه د پوزې او د خولې ترمنځ یو ارتباطي سرنګ هم لري، یو ارتباطي لاره لري. کله کله یو انسان په خوله کې اوبه وي یا چای وي یا ډوډۍ وي، یو حالت کله کله راځي سړي هغه باندې ولګي که نه، نو هغه تاسو ګورئ هغه فشار سره د خولې په ځای باندې دومره زور راغلی چې د پوزې د لارې هغه اوبه څه کېږي را خارجېږي. یا په پوزه کې یو دوا واچوه د هغې تریخوالی به ته په حلق کې څه کوې محسوسه. حتی سترګې، دا سترګې نه دي، دا سترګې هم د حلق سره ارتباطي لاره لري. تاسو په سترګو کې چکک واچوئ، 2 دقیقې وروسته د هغې تریخوالی تاسو په حلق کې محسوسوئ. دا ټول لارې لري. دې ته AINT وایي. دا د دې ډاکټر هم یو وي، ګوش و ګلو چې ورته وایي، د دې ډاکټر هم یو وي، ځکه سیستم یې تقریبا یو بل سره ټول نښتی ده. د ستوني، د پوزې او د دې ډاکټر هم یو وي. هغه د غوږ هم ورسره شریک ده په دې کې. خبره مې د هغه کوله، څه ورته وایي، د خیشوم کوله. په خیشوم کې دغه ساحه چې ده نو دا هغه نل او هغه چې ده دغه سرنګ او دا تونل چې ده د دې په آخره کې دغه پرزه لګېدلې ده د خیشوم. دنه چې کوم آواز راوځي نو دې ته غونه وایي. هغه آواز چې د غونې سره مشابهت ولري او ته د خولې نه راوباسې نو هغې ته غونه نه ویلی کېږي، هغه جالکاري ده. نو غونه هغه آواز ته ویلی کېږي چې کله د دغې فلتر نه راتیر شي، دغې فلتر نه راتیر شي، شونډې دې بندي او آواز د پوزې لارې راوخیږي. لکه مثلا عم، دلته خو شونډه بندېږي ځکه میم ادا کېږي او میم ادا مخرج ده او آواز یې دغه خیشومې راوځي چېرته د پوزې نه. یا ان، دلته نون. خو کله کله داسې کېږي چې خوله خلاصه وي، موږ د نون آواز د خولې نه راوباسو. لکه من یقولو، من یقولو کې تاسو وګورئ ادغام ده دلته. نو که چېرته دلته موږ کله کله داسې اکثر داسې کېږي چې د پوزه پکې بیخي استعمالی نه، من یقولو وایي، می. اوس من یقولو وګورئ، زه پوزه بندوم نو دا آواز کې هېڅ تغییر نه راځي. می راځي تغییر؟ نه راځي. نو ځکه دا غلط ده، ځکه دا غونه نه ده. او که دا غونه وایي نو من یقولو به وایي من. اوس پوزې ته وخته، نو چې پوزې ته آواز وختو نو هلته چې د پوزې په بندولو باندې آواز کې څه راځي؟ خامخا پکې تغییر راځي. نو چې هغه غونه چې پوزې ته نه یې ختلی هغې ته موږ غونه نشو ویلی. 18 نمبر مخرج د غنې ده او غنه چې دی نو ادا کېږي د خیشوم نه.
په دې خبره باندې پوه شي چې د هر حرف مخرج د معلومولو طریقه دا ده چې که موږ غواړو چې د یو حرف مخرج معلوم کو، مثلا فا ده، با ده، میم ده، طا ده، دال ده، دا مخرجونه موږ وویلې. اوس دا معلومو چې که مخرج کتاب و خدایا دا درست ده که نه، څنګه به معلومو؟ هغه حرف چې ته مخرج معلومول غواړې هغه به ساکن کې او هغې نه مخکې به متحرک حرف راولې. لکه اوس مثلا موږ وایو چې فا معلومو، فا ساکن کا، مخکې ته نه حمزه متحرکه راوله ورسره وجنګوه. اف مخرج چې ویلو لاندنۍ شونډې منځ او د ثناء علیا غاښونه. اوس اف کې یو شو که نه شو؟ یا مثلا با او میم ادا کېږي د دواړو شونډو د یو ځای کېدو نه. و شونډې یو ځای که اب، شونډې یو ځای که ام، یو ځای شو که نه. نو دا مخرج معلومولو طریقه هم دا ده چې دغه کم حرف چې مثلا دال، دال مخرج معلومه. دال مخرج کې موږ ویلی وو رأس اللسان د ثناء علیا بیخونه، و دغه دال ساکن که حمزه ورسره وجنګوه اد اد اد. نو دا ژبې سر چیرته ځي؟ ثناء علیا بیخونو ته ځي. دا مخرج معلوم شو. حق قاف، قاف ادا کېږي د ژبې بیخ بره تالو، قاف ساکن که نو کوم ځای کې چې د ده آواز ودرېد او مغې چې ده مخرج ده. اوس حق کې آواز چېرته ودرېږي؟ د ژبې بیخ بره تالو سره نغونښتې هملته پاتې کېږي. نو دغه د ده څه شی ده؟ مخرج ده. د هر حرف چې مخرج معلومول غواړي د هغې لپاره همدا ده چې هغه نه مخکې به ساکن حرف، هغه به خپله حرف به ساکن کې او مخکې به ترې متحرک حرف راولې کوم ځای کې چې د ده آواز ودرېده او مغه د ده مخرج ده. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.